مرګه مخکې وصیت کوم اعلان کوم وصیت کول ګورې د مړي پر ژوندي حق دی عزیز تربور لرم پښتون مه پیغور راکوي د کلي خلک پې په سپینه جامو تور راکوي داسې څوک شته چې د راغلو نه پوښتنه وکړي دوی موږ ساتي که په موږ باندې ځان ساتي که په موږ ځان ساتي چې موږ په خپل ځان پوه شو که په موږ ځان ساتي چې موږ په خپل ځان پوه شو که موږ ساتي نو ساتل تا او خدای داسې کېږي چې موږ ساتي او زموږ په انګړ راخېږي او ترجمان دلال دی وایي ځان ونه خوځوئ ستا د ټوپک یخه شپېلی زما تندی وسېږي کټ بستره لوښي بکسونه مې په څټ واړوي زما عفت زما غرور خړو موضوع لاندې کوي افغاني پرېږده د وروستي وجدان به ومنې ده رسیا پیغام ورکوي موره زلمیا په ځان طرف وکړه لږ رحم وکړه ته نابلدې کږلېچونو کې به وغورځېږې دا تنګي شلم د منځ کې کس په دې کې نارې لري دا وطن پرخې لري ګرګې لري ګارې لري زلمیا دلته هلاکو چنګیز خان هلاک شو دلته مرۍ د ګورګین پرې شو انګریزان هلاک شو د مغولیانو سقایانو نه تنې پاتې دي همدې ګرځونو کې پرون دلته روسان هلاک شو پتا هم مور لګه ده کور به لرې یار به لرې د ژوند ملګری به لرې منګیا ستار به لرې زلمیا تا پیریان دیوان لیوان بازان پیژني تا لړمان ماران پړانګان زمري بیګیان پیژني ولې چې ته د غنم رنګو سره فرق لرې ته ښایسته د دې بدرنګو سره فرق لرې دا ځناورو حشرات لا په اوده کې بند دي دوی لا اوس هم د سلیمان په اجازه کې بند دي دلته نګین د سلیمان لا ایرا شوی نه دی خو دا نګین د سلیمان ګوته غواړي چې تور دالان کې خټین کور د توتا کورانه وي دلته اکثره سر وهلي بر وهلي راځي پر دغه لار باندې اکثره زرګټلې راځي موږ جنګ نه کوو خو جنګ په موږ راوتپل شي موږ جنګ نه کوو خو جنګ په موږ راوتپل شي د پلار نیکه د شملې ننګ په موږ راوتپل شي ننګ په غلا جنګ په وسله اوږده لاسونه غواړي جنګ پرمختللی اقتصاد جاز او ټانګونه غواړي موږ د لوږې اور د سوال په ټوک ډوډۍ وژنو زموږ خویندې د پردیو دوکانو مخې ته د سوال لمنې غوړولې ټوک ډوډۍ غواړي په دې مړه ډیموکراسۍ کې موږ د لوږې مړه شو منو چې تا به زموږ د مرګ جواز راوړی منو چې تا به زموږ د مرګ جواز راوړی زموږ وژلو ته دې ټانګ راوړی جاز راوړی بې له قاضي او محکمې مې خپل درشل کې وژدې تشوی مالک ته کور او ما په تور د غل کې وژدې منو چې تا به زموږ د مرګ جواز راوړی زموږ وژلو ته دې ټانګ راوړی جاز راوړی بې له قاضي او محکمې مې خپل درشل کې وژدې تشوی مالک د کور او ما په تور د غل کې وژدې د دې نه پورته بلواکي او زورواکي څنګه وي بل طرفه دا غټخېټي ملکان غوړمالان پر خلاتونو باندې روږد دا شیخان غوړمالان چې کور ته ورشي نو سوپر لري ټیکټرې لري په جریبو ځمکې لري غرې لري چکۍ صابون لوټه غوړو پسې به سر ماتوي شارک لوبیا د سوال په وړو پسې به سر ماتوي د ماسیسو انجوګانو بس نه ورې صاحب د ماسیسو انجوګانو بس نه وایم بس دومره وایم چې خیرات زمونږ په نوم راوړي پښې ته راتاو کې د خپل کور خیرات په خپله وکړي ته قرضې راله د کومې سوړې خوله بنده کړي د بل طرفه د شاعر په دواړو سترګو ولید شي ګوتې یې ماته شه په ژبه باندې هم ګونګیا شه او د جانان دا شین منګی د ستا په سر باد شي دا مازدیګر او دا ګودر د ستا په وینو سور شي ته د ولس د استاد د سرې کې شر او شور نه اورې په غوږو کور چې چزګر ویا د زخمو ورور نه وې د چا پر کور سیلاب ختلی په چا بم پرېوتی ته په دربار کې په کباب او پلاونو ډک شوې او د ولس د تندغرو خوله له خاورو ډکه دا صحافت او ژورنالیزم د ستا سر وخوري گفتار نه کېږي نغلو پولادي عزم غواړي ګوره اوربل د شیرنۍ پر هادي عزم غواړي موږ سره مه راځه خپل ځان ته سر راویستو نیسه د خوشحال خان نوم او نښان ته سر راویستو نیسه خلک دې نه مني راپاڅه خپل هویت ثابت کا د پنجاب په تور هدهد د هغه خط ثابت کا دا په چرچه وایي چې کور ګوزي کوزدي خوی سري دا سایل خیل او اجمل خیل او دوراني خوی سري پس لالا ټولو قومونه ازادي واخسته پسه لالا ټول قومونه ازادي واخسته تاجکستان آزاد شول له اتحاد جماهیر نه اوس روسیه جوړه ده له مقبوضه کشمیر به هم آزاد کشمیر جوړ شي چین به د هند سره د خپل املا په څېر جوړ شي ستا په سینه باندې درګر دی ګنډین خار تېرېږي ګنډي ګریوان ستنی لاس کې خولتار تېرېږي ته د پنجاب د غلامۍ نوي سوجونه کوه ته د ګلاټې په مړوند باندې خوبونه کوه
د بل پر طرفه یو بل ځوان چاړه په لاس ولاړ دی پوښتنه نشته خو ایله د تا نه سر پرې کوي که کله زه او زما رنګې خلک پېښ شول درته زما د سر د پرې کوو فتوا دې هم جیب کې وه له مرګه مخکې وصیت کوم اعلان کوم وصیت کول ګورې د مړي پر ژوندي حق دی عزیز تربور لرم پوښتنې مه پیغور راکوي د کلي خلک پې په سپینه جامو تور راکوي سره له غوڅ کا خو یوه خبر د خدای په خاطر د ولو منځ کې مې د کوپر ټفه مه لګوه